اوس مهال ماشومان داسې واکسین کیږي، بیچاره ماشوم. خو پر راتلونکو کې به دا ډول وي. دته میوکوجیت کپسول وي. دا داسې واکسین دی چې د خولې لپاره ضروری مواد وجود ته انتقالوي، درمل په زور تر پوټکی دننه شي او مایع حجرات یې وجود ته رسي. په همدې خاطر ستنې ته ضرورت نشته. نو درمل په سراد کپسول وزي او په اپیتیلیل حجراتو باندې په موثره توګه اغیز کوي او مایع حجراتو ته رسيږي. نو دا ډیره اغیزمن عملیه ده چې موږ پروتین اخلو او د دوغ شاو څخه بدن ته تیرو. د ټکنالوژي له برکته دا یو واکسین ګڼلې شو، ځکه دا د سې یو څه دی چې تاسو یې له ډاکټر اخلي او کورته یوړی. د هغو خلکو د پاره چې ډاکټر یا نرس ته لاسرسي نه لري، هغه په خپل ساحه کې د ډاکټر په غیر دا ډول واکسین اخستی شي. دا به ډیر لوی خبر وي چې د واکسین ختوزي وشي، خصوصا په لری پرتو سیمو کې، او د هغو والدینو لپاره هم لوی خبر ده چې د خپل ماشومان لپاره په یو وخت کې د ډیرو واکسینونو نه اندېښمن دي. په دې طریقه تاسو له ډیرو واکسینونو بچ کیږئ، ځکه تاسو په خپل کور کې کولای شئ. تاسو دې ته نه مجبورېږئ چې ډاکټر ته ورشي څو واکسین درکړي. په دې اړه تحقیق لا ابتدایي پړاو کې دی، خو په هوسیو کې په کامیاب توګه تجربه شوی دی. تر دې وروسته ازموینه دا ده چې ځانونه ډاډمن کو چې دا واکسین په لویو ژوندیو موجوداتو لکه انسانانو باندې هم عملی کېدی شي او کنه. سید سلیمان شاه، امریکا غږ آشنا ټلویزیون، واشنگتن.